بسم الله الرحمن الرحیم تفسیر مصطلح الحدیث سبق نمبر 13 الحسن جن مصنف رحمت الله علیه حدیث حسن ولا تعریف وغیرہ کوم علماء مختلف تعریفونه بیان کړي دي امام ترمذی رحمت الله علیه کوم تعریف کړی دا او دي ولا حکم شو آغا وضیح کړي تعریفه لغة حسن حدیث معنا دا هو صفة مشبهة دا لفظ حسن صفت مشابه ولا سیاده من الحسن حسن دا لفظ جوش بمعنى الجمال دی جمال فمعنى دا الحسن معنا الجميل حدیث خیستا حدیث مردون الشد خدرجی ولا حدیث اصطلاحا دی معنا دا اختلفت اقوال العلماء في تعریف الحسن د حسن په تعریف کې علما مختلف اقوال راغلي دي نظرا لانه متوسط بین الصحيح والضعيف دي اعتبار سره د کتل شي د سیر د خو صحیح او د ضعیف په مانس کې دایر ده ځکه مختلف طریقات ولئن بعض معرف احد قسميه او ځانو دی ول دوه قسمونه کې وول تعریف کړي ځکه د شی د طریقات ډیر شي دي وساذكر بعض تلك التعريفات ذا تعریفونه د ټول خیم ثم اختار ما اراه واوفق من غیره بسکم خوی او موافق یاد د پټولو کې غوړه کوم تعریف الخطابی امام خطابی رحمت الله علیه دی ول تعریف څه کړه ده هغه چې هو ما عرف مخرجه واشتهر رجاله چې کوم حدیث ول مخرج معلومي کوم زنه نقل شو ده چې نقل کړه ده او راویانی مشهور وی دي تل شي حسن عليه مدار اکثر الحديث اکثر حدیثونو مدار پمدی بنی دا چې معروف المخرج وی مشتهر الرجال وی وهو الذي يقبله اكثر العلماء ويستعمله عامه الفقهاء هم د شته حدیث اکثر علماء قبلی او فقهای استعمالی استنباطاتونه کوي تعریف الترمذی رحمه الله امام ترمذی رحمت الله علیه دی حسن کوم تعریف کړیات نه شمره داخلي اوای چې کل حدیث يروى لا يكون في اسناده من يتهم بالكذب ولا يكون الحديث شاذا ويروى من غير وجه ندس حدیث ته وی چې دا حسن شو څه معنا هر حدیث چې په سند کې متهم بالکذب راوی نه شي د دروغ او تهمت وی په حدیث شاذم نه یندسي په یوی طریقې سره نه یو سند سره نه بلکې یو نه زیات متعدد سند سره مروي وي دي تل شي حسن کل حدیث يروى لا يكون في اسناد متهم بالكذب متهم بالكذب پکې نه ولا يكون الحديث شاذ حدیث شاذ نه يروى من غیر وجه او ډېر طریقو سره منقول نحو ذلك وهو عندنا حديث حسن نمكن اندامنا باخلو شي دا حسن حدیث دا تعریف ابن حجر رحمت الله علیه ابن حجر رحمت الله علیه دا تعریف کړه دا قال وای چې وخبر الاحاد بنقل عدل تام الضبط متصل السند غیر معلل ولا شاذ هو الصحيح لذاته چې د صحیح لذاتی کې 15 شرایط دي کنه دی چې عادل وي روي دویم د چې تام الضبط وي دریم د چې متصل السند حدیث وي او دوه شرطونه پکې سلبي دي چې معلل بني شاذ بني کله ټول شرطونه پکې شته خو یو شرط چې تام الضبط کنه چې ضبط کتاب نه بلکې خفیف الضبط وي حافظای چې کومه ده کنه حفظ ضبط ولا په دې کې دا سړی کامل نه بلکې لکمې درجه لدی ته بیا حسن یل شي همدا خبره کې فین حفظ ضبط کله شرایط څالور وړه پورا دي خدای یو شرط چې تام الضبط دي کې کامای راشي خفیف الضبط وګرځي فل حسن لذاته د حدیث تبع حسن لذاته یل شي قلت محتم الصنف سے وی چې فكأن الحسن عند ابن حجر هو الصحيح اذا خف ضبط راويه چې ابن حجر سے په نسبت خو بس حسن حدیث تا چې دا کنه دا صحیح حدیث وي او صرف دای شي د ضبط دروي پکې کام شي ای قل ضبطه وهو خير ما عرف به الحسن دا د حسن په تعریفونه کې تعریف شوی دی اما تعریف الخطابی امام خطابی سے چې کوم تعریف کړی دا فعليه انتقادات كثيره من علماء نے وختي کړی دي نقد و تنقید اعتراضات په کړی دي چې دا غ تعریف دمره ټیټ نه ودرېږي
ام ترمذی رحم الله د امام ترمذی سے چې کم تعریف کړی دی فقد عرف احد قسمي الحسن اخو د حسن مکمل تعریف نه دی کړی بلکې حسن دوه قسمونه کې د یو قسم تعریف یې شړی دی اسوب کوم حدیث هو الحسن لغیر اصل کې دا تعریف شیده د حسن لغیره ول تعریف ته دا کړه دا والاصل فی تعریفه دی تعریف کې اصل خبره ده چې تجریح شی عرف الحسن لذاته چې تعریف د حسن لذاته وکړل شي ولی حسن لغیره خاصی ضعیف حدیث وی او د تعدد طرق دی واجنه شي قوت پکې راشي لأن الحسن لغیره ضعیف فی الاصل حسن لغیره حدیث خاصم ضعیفی ارتقا الى مرتبه الحسن حسن درجه ته چیرسه په دی واجب لانجباره بتعدد طرقه چې ډیرو سند دی واجنه انجبار شي پټیو شي تدارک شي تعریفه المختار د حسن ولا غره او صحیح ټیټ تعریف دا د ويمكن ان يعرف الحسن بناء على ما عرف ابن حجر چې ابن حجر څنګه تعریف کړی دی هغه په بنا باندې ممکن چې دا تعریف وکړل شي بما یلی شي دا غدا نګدي دا هو متصل سنده حسن حدیث واخت وای چې سند متصل وي بدویمه پکې بنقل العدل الذي خف ضبطه عن مثله الى منتهاه چې د عادل روي ولا ضبط کم شي او چې چانه حدیث رخصته اغم د شیطی تر اخره پورې من غیر شذوذ ولا عله او شذوذ علت پکې نه معنا ما صحیح ولا شرایط دی پکې وي خو یو شرط کې دی کمای راشي چا دا تام الضبط نه کامل الضبط نه بلکې خفیف الضبط قلیل الضبط وي حکمه د شی حسن حدیث حکم سی دا وای چې هو که صحیح په الاحتجاج به استدلال د پاره احتجاج د پاره د حدیث شی صحیح وي د صحیح په شان دی من کان دون په القوا اگر چې په قوت کې تینا کمی ولذلك احتج به جميع العلماء وعملوا به زکه دی حدیث نه د شی ته حدیث نه علماء استدلالم کړی دي او عملم پکړی دي وعلى الاحتجاج به معظم المحدثين والأصوليين او د دې حدیث نه په استدلال کول کې ډیر محدثین اصوليين سره کې جمع دي چې د سره مانو الا من شذ من المتشددين ها ثم متشدد علماء دي چې افراط کوي اغا وای چې ندي سره استدلال نه کیږي وقد ادرجه بعض المتساهلين او زنه به د سی کسان دي چې هغه متشدد په ځای متساهل دي د تفریط نه کار اخلي یا د سی چې تفریط نه متشددین کار اخلي د افراط نه کار اخلي درجه زیاتې فی نوع الصحیح په صحیح کې داخلي په صحیح کې نه داخل لکه دا چې د متساهلین حضرت شمبوشي کوي کل حاکم ابن حبان ابن خزیمه ما قال سره دین شدو ویلیم دي چې بیان دون الصحیح المبین اولا چې دا د المبین اولا شی اول کم صحیح بیان شغنه درجه کې کم د چې کم د درجه کې به سره والی بربروي په استدلال کې نه پته ولګي د چې د دوه طرف نه تساهل شوی دی مثال راکړه د حسن حدیث دوی چې ما اخرجه الترمذي رحمه الله قال دا حدیث ته ګوره په سند وبي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبوعي عن ابي عمران الجوني عن ابي بكر بن موسى الاشعري قال سمعت ابي بحضرة العدو دښمن مقابله او په غټین کې په ما د خپل بجن نوریدلیو یقول ویلو چې قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ابواب الجنه تحت ظلال السيوف ده حديث ده فهذا الحديث قال عنه الترمذي دي حديث ورك امام الترمذي سيبيل هذا حديث حسن غريب قلت مصنف چې زویم چې وکانه هذا الحديث حسنا ده حديث حسن سيده حسن حديث لان رجال اسناد الاربع ثقات ودي سند کې سالور وړ راویان ثقه متمدي لجعفر بن سليمان الزبوي چې ده په انه حسن الحديث ده حسن درجه ولا سړی دی لذلك نزل الحديث عن مرتبة الصحيح إلى مرتبة الحسن ذکر دا حدیث را وغورځیدو صحیح مرتبه نه حسن مرتبه ته مراتبه
د حسن حدیث خپل مرتبه لکه څنګه چې د صحیح حدیث مراتب بیان کړیو وایي چې کما ان للصحیح مراتب يتفاوت بها بعض الصحيح عن بعض لکه څنګه د صحیح حدیث مراتب یو بل نه جدا کیږي په كذلك فإن للحسن مراتب د حسن مراتب مشته وقد جعلها الذهبي مرتبتين امام ذهبي رحمت الله علیه دوی مرتبه جوړې کړې په قال وایي فاعلى مراتبه د حسن ټول اعلی مرتبه ده چې مختلفه په تصحیح حدیث رواته و تحسینه چې دغه ول کم راویان وی کنه دغه ول کوم حدیث یا غورویان ولا دغه ول په تصحیح کې یا تحسین کې اختلاف شوی لکه حدیث باز ابن حکیم نبی جده یودا شوبل و عمرو ابن شیبه نبی جده ابن اسحاق تیمی دا شول مثال ذلك مقیله دی ورکیل شي نو صحیح چې دا صحیح ده او هو من ادنى مراتب الصحیح دا په مراتب دي صحیح کې ادنى درجه ولوي دویم نمبر ثم بعد ذلك دینه بعد بیا مرتبه مختلفه په تحسین حدیث رواتی و تضعیفه کوم راویان دي دغه په تحسین او تضعیف کې اختلاف ځنه شنه د ضعیف او ضعیف دي ځنه شنه حسن دي لك حديث تشاك حديث الحارث بن عبد الله وعاصم بن ضمر وحجاج بن أرطاط ونحوهم خازن ذاك علماء د شيتي چې حديث صحيح الاسناد د شيتي چې حديث حسن الاسناد دینه د سم مطلب اخلي او د دې قول مرتبه څه درجه ده مرتبه قولهم حديث صحيح الاسناد او حسن الاسناد قول المحدثين کله محدثین دی چې هذا حدیث صحیح الاسناد نو دا د دې درجه نه کم شو چې دون قولهم هذا حدیث صحیح دی هغه نه کم درجه کې شي او کدا قول اند چې کله غوي چې هذا حدیث حسن الاسناد نه دا د دینه کم درجه کې شي چې ته وایي چې هذا حدیث حسن دینه کم شو دون قولهم هذا حديث حسن ولانه قد يصح او يحسن الاسناد دون المتن ټیک تا کله کله خو به اسناد صحیح حوي خدا متن وبکی صحیح نه ولې لشذوذ نه وعلى الشذوذ وعلت بکی فكأن المحدث اذا قال كل شيء محدث ده شيتو هذا حديث صحيح ندي ما ندا شقاد تكفل لنا بتوفر شروط الصحه الخمس في هذا الحديث چې د حدیث ولا د صحت 15 شرطونو پوره کېدل مونږ ته زما واخستله دا حدیث په درجه کې اوچت شو اما اذا قال ها چې د شی وی هذا حديث صحيح الاسناد د شی ته چې وی فقد تكفل لنا بتوفر شروط ثلاثه من شروط الصحه گویا شدا محدث مونږ ته صرف د درو شرطونو د صحت زموري واخستله د نور زموري د لنه اخلي ادري شرطونو کوم دی عدد وهي اتصال الاسناد نمبر 2 وعداله الروات نمبر 3 وضبطهم اما نفي شذوذ ونفي العله عنه فلم يتكفل بهما د شذوذ او د علت نفي زمورد لنا اخلي لانه لم يتثبت منهما ځکه چې هغه محدث د شذوذ او د علت په نفي کې دلی کې ځانته زړه ورتیا نه ویر کړی ډډه شو پی نه تثبت نه حاصل کړه لكن لو اقتصر حافظ معتمد على قوله هاك حافظ الحديث متعمد وي خپل خبري بندیاده شي ته وي هذا حديث صحيح الاسناد ولم يذكر له عله شي علت پکې نه فالظاهر صحه المتن بظاهر خدا لګي شي متن بسهيل ان الاصل عدم العله وعدم الشذوذ اصل خدای شي شاید علت او د شذوذ نه سالمي پاتې دي وي مختبل خبر خای معنى قول الترمذي وغيره امام الترمذي رحمه الله نور محدثین کله شي د شیته چې هذا حديث حسن صحيح دا خو دوړه صفاتونه په یو حدیث کې جمع کېدي څه مطلب جوړیږي دوی چې ان ظاهر هذه العباره مشکل په ظاهر دی عبارت ته چوغري خبره مشکلی شر د څنګه یو حدیث توای چې حسنم د صحیح د خو نشي جمع کېدل ولی حسن خو درجه کم وي صحیح لوی وي نو دوه متضاد شین خو نشي جمع کېدل نو کده شي تونګي شر دا شي ته کېدل شي حسن حکم درجه د صحیح غټه
نه معنی ده چې دا حدیث صحیح شو، معنی حسن پکې موجود ولی کمه درجه په غټه کې موجود دی. یا ودا چې ته چې حسن نه بلغوي معنی واخلو، صحیح نه اصطلاحي معنی واخلو، نه صحیح ته خلق حسن نه شر د خیسته حدیث. یا د حسن نه بلغوي معنی واخلو چې دا حسن د په اصطلاحي معنی کې او صحیح د په لغوي معنی کې، ځکه چې کم اصطلاحي شی حسن وي اته موږ صحیح نه وایو په امر ژبه کې. خو موږ ته دا تعبیر کو چې لئن الحسن يتقاصر عن درجه الصحيح، چیرې په ظاهر خدای عبارت ځکه مشکل ده چې حسن د درجه دي صحیح نه کم وي. وکيف يجمع بينهما ما تفاوت مرتبتهما، يجمع بينهما څنګه دواړه جمع کول شي شدي متفاوت درجه دي. ولقد اجاب العلماء عن مقصود الترمذي رحمه الله من هذه العباره باجوبه متعدده. امام ترمذي سره د دې عبارت جواب علماء وکړه د سود طریقو سره او پسو جوابونو سره. احسنها ما قاله الحافظ ابن حجر وارتضاه السيوطي رحمه الله. ټول خطري په خ جواب چې کړ د ابن حجر سره کړ د امام سیوطي سره خوخ کړی دی. وملخصه مالي په مختصرا انداز کې دا غدا چې ان کان للحديث اسنادان فاکثر، کله یو حدیث دوا یا زیات اسناد وي نو فلمانا معنی دا شو چې انه حسن به اعتبار اسناد، په اعتبار د سند سره یو سند ته چوغری دا خود شي جوړیږي حسن جوړیږي، صحیح به اعتبار اسناد نه خربل اسناد تو غری به حسن صحیح جوړیږي. نه سند دی دوه زکه دوه صفاتونه موږ جمع کوو. نمبر 2 با وان كان الاسناد واحد كسند یو بیا پکې شکای بیا خو ته دا نشي جوړول سیاره دا یو اعتبار سره حسن د بل اعتبار سره صحیح ده. نو فلمانا به دا معنا او بس چې انه حسن عند قوم من المحدثين، صدا یو ټولګي په نيز د محدثینو دا حدیث حسن جوړیږي. صحیح عند قوم اخرين، نور علماء محدثینو په نيز صحیح جوړیږي او دا اختلاف وی علماء ماس کې زنه وای چې نه دا صحیح ده، ځکه او خپل اجتهاد خپل شی استدلالات خپل سوچ او فکر خپل علم وي. فكان القائل يشير الى الخلاف بين العلماء في الحكم على هذا الحديث، گویا د یون کوم ته دا اشاره کوي چې علماء مانس کې د دې حدیث په حکم کې اختلاف تا. اولم يترجح لديه الحكم باحدهما، یا داغه په نسبت په د دواړو حکمونو کې یو راجح نه ځکه وای چې د دواړه دي حسن د صحیح د منما په نسبت نه درجه چې حسن ده او که صحیح ده. خدا خبره خو ځان ته تیر شو. بل خبره ده کې چې امام بغوی رحمت الله علیه د مصابیح شریف ولا مشکات شریف ولا چې کوم متن د مصابیح چا لکم حدیثونو مختصرا لیکلی شی او غو لکم تقسیم ده. اوله خبره خیبه په صاحب مشکات نور لاغون زیاتواله وکړلو. دې درجه الامام البغوی رحمه الله في كتابه المصابيح، امام بغوی رحمت الله خپل کتاب مصابيح کې یعنی مصابيح السنه کې زنه حدیثونه داخل کړی دي على اصطلاح خاص له خاص خپل اصطلاح مطابق، وهو غدا چې انه يرمز الى الاحاديث التي في الصحيحين او احدهما، چې کوم حدیث په بخاری مسلم کې ایو کې رغلی هغه ته د بدس اشاره کوي بقوله وتوي چې صحیح عند صحیح ده. ویل الحديث الذي في سنن الاربعه، کم حدیث په د سالورو کتابونو کې رغلی ابو داود ترمذی ابن ماجه نسائی کې بقوله هغه ته بدس چې حسن ده حسن ده. خدا د اصطلاح ته هو اصطلاح لا يستقيم مع الاصطلاح العام لدى المحدثين، چې کوم محدثین سره عام اصطلاح ته سره دا جوړ نه خوري. ولی ځکه ته چې ار حدیث ته یې په مغه کې رغلی ابو داود و غیره کې ته چې د شد حسن ده نه، په دغه ابو داود او سنن ابن ماجه و غیره نسائی کې صحیح حدیثونه شته د څنګه ټولو ته چې د حسن ده. عامه چې د بخاری مسلم کې تاریخ حدیث چې دا صحیح ده نه پکې حسن شته نه، دا چې کوم اصطلاح ته کنه د عام محدثین اصطلاح سره جوړ نه خوري برابرۍ کې نه. وللأن في السنن الأربعة الصحيح والحسن والضعيف والمنكر، والسنن الأربعة کې صحیح شته حسن شته ضعیف منکر شته، څنګه ټول ته حسن لشي څوک. لذلك نبه ابن صلاح زکا ابن صلاح سی او النووي رحم الله على ذلك اغه د دې تنبيه کړی دا هغه چې فينبغي على القاري في كتاب المصابيح، چې کوم قاری د دې کتاب ریډر وي هغه ته پکار د ايكون على علم عن اصطلاح البغوي الخاص،
ست د امام بغوی سے د خاص اصطلاح دی معلومه وي په هذا الكتاب په دې کتاب کې د قول یعنی الحدیث شکل حدیث بکری شي صحیح او حسن دا پته خو دی چې صحیح هم ده کنه ده خامخته ته وایي چې کم کتابونه د سشتا چې هغه په د صحیح کې لیکل شي دي الکتب التي من مظنات الحسن من مظنات الحسن ها کتابونه چې کې د حسن حدیثونو جمعوال شي جمع شي کنه معدین وي موضوع وي نا کم کتابونه دي لم يفرد العلماء كتبا خاصة بالحديث الحسن المجرد حدیث حسن شي خالص مجرد حسن حدیث وي دا پر علماء یوازې بل کتابونه نه دي لیکلي چې بس اب باره کې لیکلي کما فردو الصحيح المجرد في كتب مستقله لکه څنګه صحیح بل لیکل شي نشته لكن هناك كتب يكثر فيها وجود الحديث الحسن هذا کتابونه شته چې حدیث حسن پکې ډیر وي ومن اشهر تلك الكتب مشهور کتابونه ده دي جامع الترمذي المشهور بسنن الترمذي سنن الترمذي بني مشهور ده په اصلا په معرفه الحسن ده اصل کتاب ده حسن ده پاره او الترمذي هو الذي شهره في هذا الكتاب يوم الترمذي سیاسی ده مشهور کړه ده اکثر من ذکره او ډیر ذکر پکې راوړی دي لكن ينبغي التنبه الى ان نسخه تختلف في قوله خو د امام ترمذی سره کتابو له نسخې مختلف هغه ته ځان به درول پکار دي چې سړی په پوي چې دا حدیث تک حسن ده که حسن نه ده په قول حسن صحیح و نحوه فعلى طالب الحديث طالب حدیث ته پکار ده العنایه باختیار النسخه المحققه چې کوم محققه مسجله نسخه وي او چې خط شي تحقیق شي دا غي اهتمام دی کې د ځان ته پیدا کی ول مقابله باصول المعتمده او چې کوم معتمد کتابونه دی هغه سره د مقابله وکي هغه سره دی شو کی اوکسره وګوري پکې چې دا کمه درجه حدیث جوړیږي نمبر 2 موږ سره کتاب د سنن ابي داود دا پس حسن حدیثونه کې ده فقط ذکر ابو داود رحمت الله په رساله خپل رساله کې لیکل دي اله اهل مکه چې اهل مکه ته لیکلی ونه چې نه اسکرو په صحیح حدیث کې صحیح حدیثونه به لیکي په خپل کتاب کې ومش به هو چې کوم دي ته مشابه او مقارب هي دي ته نږدې وي عند شی مکان پیوان شدید خو کوم حدیثونو کې وهن کمزوري زیاتې بیان او بیان کړي او معلوم اسکر په شیئا کبه کوم حدیث کې وهن وغیرہ کمزوري نه بیان کړي په صالحونه به صالح درجه کې ګرځي فبناء على ذلك د پاس خبرونه بنا کول کې دا خبر د زواجد نه په حدیثن شکل حدیث په کېومد لم يبين هو ضعفه کای ضعف نوی خیاله ولم يصحح احد من الائمه المعتمدين او سیکه معتمد علماوی تصحیح نه کړه فهو حسن عند ابي داود رحمت الله علیه بس پوښه چې حدیث به حسن وي نمبر 3 موږ سره کتاب د سنن الدارقطني قد نص الدارقطني رحمه الله على كثير منه في هذا الكتاب چې هغه د ډیرو حدیثونو متعلق وضاحت کړي چې دا حسن دي دا حسن دي دا حسن دي